به یو گروپ جلاسو چه زرغونیان ورته وی دا په ټول لاغه مبارزه کې چې خلق او پرچم تر منځ دوی په ګوند کې نو چې کله و بیا وحدت اوسو هم بیا په ګوند کې نو ځکه چې طریقې صاحب اجازه نه ورکولی چې دوی ګوند ته راسي چې کله انقلاب اوسو هم دوی په ګوند کې نو تاسو ته دا خبره زه افشا کوم او د افغانستان ملت ته زه دا خبره افشا کوم چې دا جفا هم ما پخپله کړې ده امین د ما په مورد کې غضب آلوده سو او وی ویلې چې دی وشړی صاحب چې دی تر غوې دلته نه کېږي زه ایران ته د سفیر پیس ولېږلم په هغه وخت کې د مرکزي کمیټې غړی وم د شهر د کمیټې او د ولایت کابل د منشي پیس ما کار کولو زیر صاحب راته تلیفون وکړلو ویلې چې یو خبره درسره لرم ورسره کېناستېدم ما ته ویلې ته خو ځې یو تعداد ملګري بهر پاتې دي د حزب د تشکیلاتو څخه تا نه تقاضا کوم ته خو بېدځې ځې چې دا درته تشکیلاتو ته ورداخل که ما په دغه خپلو ګناهګارو لاسونو باندې دوی دې حزب ته راوستل او په دې تشکیلاتو کې مې داخل کړل